بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمن نمبر كلاس تي ف وړ کې چې رمنګ منن کلاس څنګه خلو د دې نمبر کې موږ څلور کلاسونه اخیسی. زمن پنځم نمبر کلاس تي موږ په پکچر باندې کار کلی او تصویر به تاسو څنګه راوړی. دغه نمبر کې موږ د کور پیج باندې د کړی بلانک پیج او پیج بریک ټیبل جوړول هغه ټوټلي کار چې کومونه هغه موږ په دې کې کلی پکچر پورې. اوس نننی چې کوم کار دی هغه زمونږ دی د کلپ آرټ. په کلپ آرټ باندې چې کله موږ کلیک وکړو نو د کلپ آرټ سره سره زمونږ سره په دې ځګڼي کې یو ځان لا کلپ آرټ کولاو شو. چې کله زمونږ سره دا کلپ آرټ کولاو شو لکه بعض اوقات زمونږ سره دی سي چې یاره دا زمونږ سره نه وي. چې کله ستاسو سره نو په دې ګو باندې تاسو کلیک کوئ نو ستاسو سره به یو قسم له دا راوړي. لکه په دې کې زمونږ سره ریډیمیډ سیزونه راسئ لکه مثلا زه هم شیر په دې ځګڼي کې دا کوم بلډنګ دی دا کرسټینیټي دا ما کلیک کړو دې ځګن ته اټومیټیکلی دا دی رالی دا ته دې باندې اوس کلیک وکړو. زموږ سره فارمیټ والا چې کوم آپشن وو لکه پرونی کلاس کې تاسو ته ما دا په ډیټیل باندې ډسکس کړي وو چې یاره ریموو بیک ګراؤنډ کریکشن کلر پرونی کلاس کې کوم تاسو خیری موږ دا آلریډي ډسکس کړی وو. نو زه په دې باندې رایټ کلیک وکړم او د رایټ کلیک نه وروسته به زه ریپ ټیکس باندې کلیک وکړم او بیا به بیهایند ټیکس کلیک وکړم. نو اوس چې ته دا تصویر کم ځای راوړل غواړې په هغه ځای باندې ته دا تصویر ایډجسټ کولی شي. یعنی هغه ځای ته ته ایښوسی شي. یعنی کین ایزیلی مو فرام ون سایډ ټو انادر. یعنی د یو ځای نه بل ځای ته اسانۍ سره ته هغه مو کولی شي. چې کم ځای کې ته هغه ایډجسټ کول غواړې په هغه ځای باندې ته دا ایډجسټ کولی شي. بیا ته ویل لکه اوس په دې ځای کې زموږ سره دا اینیمل کیټل کاو دا زموږ سره دلته موجود دي. یعنی دا دلته نوم ورکړی ځکه ما دغه نوم وایم. کله خپل اصل کې زموږ سره کاو دا لکه دی باندې ما اوس کلیک وکړو ریف ټیکس باندې ما کلیک وکړو بیهایند اوس ګوره دام ته په اسانتیا سره د یو ځای نه بل ځای ته وړلی شي. وجه څه ده چې موږ هلته آلریډي دا ټیکس بیهایند کو. د دې نه وروسته اوس تاسو په دې ځګڼې کې ښکته راشئ نو په دې ځګڼې کې زموږ نور څیزونه هم ایډ کولی هم شو او ډیلیټ کولی هم شو. یعنې دا زموږ سره ریډیمیډ څیزونه دي آلریډي زموږ سره په وړ کې پراتی دي. خدای والا څیزونه دي چې کوم څیزونه ته راخلي هغه په دغه ځګونه کې ته معلومې کړه دلته څه شی کوه لګوه. یا په دې ځګن کې تا ته د یو څیز معلوم دی ته وویل چې یاره زه اوسوام چې یاره زما سره به بی یو آی ایل ډی آی این جی بلډنګ بلډنګ پکې زه راول غواړم. په دې ځګن کې بلډنګ ورک اوس د بلډنګ متعلق څومره بلډنګونه ستا سره سریا به تاته دلته رواړي. یا زه په دې ځګن کې ووایم چې یاره زه ووډ رواړم لکه لرګي اوس دلته زه سرچ کوم چې آیا زما سره لرګی شته خو نشته. ایډمین چې لرګی زموږ سره په دې کې نشته. خاص اوس په دې کې وایم چې یاره زموږ سره سپیچ او یو ایس ای هاوس دا زموږ سره شته خو نشته. سرچ کوم بالکل درې داسې آپشن دي چې په دې کې زموږ سره هاوس هم شته. بیا زه وایم چې یاره په دې ځای کې چې پینسل زموږ سره شته خو نشته. پینسل پینسل چې کله تا کلیک کو لکه دې ځای کې تا ته په آپشن کې رالی چې یاره پینسل پکې هم ستا سره نشته. نو دا زموږ سره هغه څیز دی چې په دې ځګن کې ته سرچ کولای شي. او که دلته سمپلي کلیک وکړي نو ستاسو سره به ټوټلي چې څومره سرچ څیزونه دي هغه ټوټلي څیزونه به تاته دلته څه شی شي راواوړي. نو دا هغه انتخاب ته وکړه او دلته ته ډیسکټاپ لخه په اسانتیا سره هغه څیز راوړلی شي. نو دا زموږ سره څه شی شو. دا زموږ سره په انسالټ کې کم یو دا شو. دا زموږ سره کلیپ آرټ شو. د دې نه علاوه بل چې دی نو زموږ سره شیپ دی. اوس کله چې موږ په شیپ باندې کلیک وکړو نو په دې کې زموږ سره مختلف قسم کې شیپ سي لکه اوس مثلا زه هم شیر زما سره دا رایټ ایرو ده. نو دا ته په دې ځای کې باندې هلته خطا سلیکشن وکړو دلته د په ماوس کې به رایټ چې کوم لپ سایډ ته چې کوم کلیک دی هغه به پرې سونی سي او د بل طرف ته چې شي کا ډرای کا نو ته پکې دا جوړولی شي. چې کله تا دا جوړ کړو په دې ځای کې آلریډي ستا لپاره د فارمیټ یو آپشن ځان له بل کولا شو. لکه دا کوم چې ستا دا کو دې دا کلر کو ته چرته چینج کول غواړي دا کلر ور کول غواړي دا ور کول غواړي دا ور کول غواړي یا تا دلته کلیک وکړو نو ستو مې شي رز سیمپل دا کلیک ور کول غواړم یا دا کلیک ور کول غواړم تا دا کلیک کو. د دې نه بعد بیا په دې ځګل کې ور کلی شي زموږ سره مختلف قسم کې کلر سم ته دی ور کولای شي. چې کوم قسم کلر ته ور کول غواړي هغه کلر ته دی ور کولای شي لکه مثلا زه هم شي را دا کلر دي. بیا د دې نه علاوه شیپ اوټ لاین نو شیپ اوټ لاین تام دلته تاسو دی ځګن کې دی یخ ته ګوري. په دې ځګن کې به تاسو اوس کاری چې دلته ته کوم قسم اوټ لاین ورکول غواړي یعنی په اسانتیا سره هغه تاسو ته دغه څه شي کې چې کله د یو نه بل ته واړم اټومیټیکلی باغ کې
هغه چینجز راځي. په نظر ته ښکاري کنه ګوره، کله تیر شي زموږ سره، کله زموږ سره څه شی شي هغه را سره سلو شي. د دې نه علاوه بل چې دی نه، هغه زموږ سره څه شی دی لکه اوس ته وایې شي، په دې جګړه کې زه دا ویټم د دې چینج کول غواړم چې دا کرښې زموږ سره څه شی دی، را سره پیړه راشي یا را سره نری راشي. نو په دې جګړې باندې تاسو کلیک کولای شئ او دغه ام چینج کولای شئ. یاره دې نه علاوه تا دلته کلیک وکړو، بیا دلته رالې ډیش شته چې یاره ته ویش یاره دا زه په ډیټډ فارم کې ډیش فارم کې راولم چې یاره په دې حالات کې در سره شي، یا دې را سره په دې کې شي، یا دې په دې کې شي، یا په دې کې شي. مختلف قسم کې ته هغوی له ډیزاین ورکولی شي. په هغه ډیزاین کې بس تاسو سره دا چې شی کېږي ډیزاین کېږي بنا سره. د دې نه علاوه بل چې دی نو هغه زموږ سره شیفت افیکټ دی. په شیفت افیکټ باندې کوم موږ دلته کلیک وکړو ګوره، دا زموږ سره پری سیټ سایز دی، دا به زموږ سره په دې انداز کې راځي. یعنی چې تاسو په دې ځګنه کې کوم شیپ خوښ کړئ هغه شیپ دلته کلیک کړئ، دلته به دا اټومیټیکلی څه شي کې کنورټ کیږي. لکه دلته اوس بل ورکړی چې شیډو، وګوره شیډو والا طرف ته تاسو شی کنورټ کولای. لکه زه هم چیرې اوس دا شو زما سره. د دې نه علاوه افیکټ او په افیکټ کې زموږ سره بل دی ریفلیکشن. نو په ریفلیکشن کې تاسو دا کولای شئ چې یخ ته یو قسم له بدی ځګنه کې تاسو خیال کوئ دلته به سورې غونټه کې راځه شي. دا ګوره هغه ریفلیکشن دی. د دې نه علاوه بل ګلو دی. وګوره ګلو ته ګوره، په دې کې هم تاسو سره هغه چینجز ورته واضح په نظر باندې تاسو تخکاری چې یاره کم چینجز پکې تا کول هغه به تا تخکاری. زه هم چې را دال شو. د دې نه علاوه بل دی زمونږ سره سافټ ایج دی، یعنی دې حالت هم ته دا کنورټ کولای شي. د دغه نه علاوه بیا دا شو زمونږ سره دې سایز ته هم ته کنورټ کولای شي. یعنی هغه ډیپینډ په تا باندې کوي چې ته کوم قسم سایز یا کوم شیپ ته ورکول غواړي، یا 3D اپشن ته ورکول غواړي. دا زموږ سره 3D اپشن دی، مختلف قسم کې اپشن دی. دلته دغه تاسو ته کله چې زه کوم دغه طرف ته دغه کوم، نو هغه اټومیټیکلی څه شي کیږي، هغه ته کنورټ کیږي. دا زموږ سره څه شي شو، هغه 3D سټایل شو زموږ سره. خا د دې نه علاوه بیا زموږ سره دا څه شي دی، بل یو ډیزاین دی چې را پدې کې ته ډیزاین کول غواړي. ډیزاین هم ته ورکولای شي. لکه مثلا زه هم چې را پدې ځین کې څه شي دخ کې روټیټ لیکل پکې واړه، لکه سړی چې ګل چاپی را په د دې ځګن د دې ځګن پورې غلي کړم کی او شاته را روان دی. هغه پریکټیکلی ان شاء الله و بیا چې دینو زمنګ سره شیپ منغو دا هم پکې تاسو شي کولای. دې نه علاوه مختلف قسم کې نور چې زونه هم تاسو په دې کې سلیکټ کولای شي. لکه اوس مثلا زه هم چې را په دې کې زما سره دا کم یو شیپ دی هغه زما سره دا دی. ما یو طرف ته دا دې طرف ته ډرا کوم او بل طرف ته زه کوم اوس منتقبل طرف یې زرا اخلم او په دې کې دا سایډ ولا چې زما سره دا کم کاو ده چې دا کاو زه په دې دغه کې بند کړم. دې نه بیا تاسو کلر هم شی ورکولای. دا دې کلر ته چینج کا، دا هم دې کلر ته چینج کا. یعنی هیڅ مسله به بیا تاسو ته په دې کې نه ښه. د دې نه علاوه بل دې زمنګ سره سمارټ آرټ. او سمارټ آرټ باندې شکل تاسو کلیک وکړئ، په دې کې زموږ سره مختلف قسم کې ډیزاینونه دي او ډیزاینونه زموږ سره داري چې یو کار ته کول غواړي، په دې پام کې کول غواړي، په دې کې کول غواړي. یعنی چې کوم قسم ته هغه سمارټ آرټ چې کله ته سلیکټ کی ستا سره بیا ته په هغه کې هغه کولای شي. لکه مثلا زه هم چې زما سره دا شي دا ته څه شي کا اوکے کا زګور دارې دلته ستا سره هغه څه شو یو قسم لا ډرا شو د سره چې تا هغه په اسانتیا سره د ښکول شي. لکه دې کې تر ټیکس ځان له نوم شي لیکلی، په دې کې ځان له نوم لیکلی شي، په دې کې ځان له نوم لیکلی شي. په دغه کې کول نه غواړي په دې باندې کلیک وکړه، دې حالت هم دا کنورټ کېدی شي، دې حالت هم دا کنورټ کېدی شي. دغه نه علاوه دا زموږ سره دې حالت هم کنورټ کېدی شي. مختلف قسم کې هغه شیپس دي، ډیزاینونه دي چې کوم ډیزاین ته ته دا کنورټ کول غواړي هغه ډیزاین ته ته دا کنورټ کولای شي. لکه اوس مثلا زه هم چیرې دا پکې صحیح دي. بیا دغه نه علاوه کو په دې ځګړي باندې تاسو خیر وکړئ، دلته کلر زم شی ورکولې شیرته دا کم نشان تا جوړ کړی شیر دا ز کلر فل کم کو کلر کول غواړي. یو قسم کلر کو دا زم سره مختلف کلر دي، یو زم سره ریډ دی، یو زم سره گرین دی، بل زم سره بلو کلر ته معنی دا زم سره بیل کلر دی، دا بیل کلر دی. یعنی هغه تاسو ته په ډیسکټاپ باندې اٹومیټیکلی مخې تاسو ته ښکاری ز کلر دی. یو آیکن نه بل آیکن ته څنګه کرسر چینج کوم نو اټومیټیکلی زما سره دا کم کرسر چې دی دغه دا کم سټایل دی په کې هم زمونږ سره شیشه راځي هغه چینجز را سره کیږي. که دا دغه نه علاوه اوس ته دې کې کلم شی کولای، ډیزاینونه هم شی ورکولای، کو سیدا کول غواړي یا د سلیکټ کړ شکول غواړي هم ته کولای شي. په دې ډول کې زګری کوم شی را خاص
بیا کو ته دغه ګراف چینج کول غواړي دې ته هم شي چینج کولې دې ته هم شي چینج کولې یعنی دلته تاسو ګورئ ستاسو سره به دا ګراف اتوماتیکلی چې شي کیږي دا به سره چینج کیږي دې حالت ته هم شي چینج کولې بیا کو ته چاته په دې ډیټا کې اوس دننه ته چینجز کول غواړي راشه دې سلیکټ ډیټا ته او چې کله دې په سلیکټ ډیټا کې تا کلیک په سلیکټ ډیټا باندې وکړو په دې ځای کې ځوام چې را دا 4.3 په ځای باندې ما سره چی شي دا زما سره 8 شي او دا زما سره پانچ شي بیا دې په دې ځګنی کې وکړو چې دا زما سره 4 شي دا را سره 7 شي او دا را سره 6 شي 10 شي اوس ته څه شالو کته چې کوم چینجز وکړه خو وښه ستا سره دا اوس کټ کا دلته اوس ګوره ستا سره به هغه چینج شي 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 کېټګري 1 کې موږ چینجز وکړو په کېټګري 3 کې موږ چینجز وکړو نو هغه موږ ته چې شي کېږي ښکار یعنی یو طرف ته موږ سره ویلیو چې شي دا هغه ټیم دا دغه تاسو ته کټه ښکار کوس کاری او دې بل ویلیو موږ ورکلی و 5 یعنی موږ ته اغم ښکاری نو تاسو سلیکټ ډیټا م کولای شئ په دې کې ډیټا اډیټ کولای ام شئ اوس کو تاسو چلته د دې چارټ د شیپ چینج کول غواړئ نو دې ځګر نه تاسو دې شیپ ام شئ چینج کولای به دا چې شیپ تاسو اوکے کوي اوکے کوي نو تاسو سره به دې دا چې کوم شیپ دې دا به سره چینج شي یا زه وایم چې را په دغه ځای نه بلکې په لاین په شکل کې زموږ سره راشي یا زوم چې د ایریا په شکل کې راشي یعنی چې تاسو په دې ساید باندې په کم یو باندې کلیک کوئ نو هغه ځای ته به خود به خود دا چیز یو قسم له کویک جمپ به وته کوي او هغه ځای ته به ایکسس کیږي رسایی به وته کیږي لکه زه سوام چې یاره زما سره دا ډیټا په دې حالات کې راشي دا ته څه شي کا اوګه کا چارټ بس تاسو سره څه شي شي یک سر چینج شي خو په دې ځای کې تاسو خیال وکړئ نو د چینج کېدو سره سره په دې ځای کې هم زموږ سره چینجز کیږي نو دا زموږ سره څه شي شو په انسرټ مینیو کې نننې چې کوم کارونه هغه زموږ سره کلیپ آرټ شو شیپ شو او سمارټ شو او چارټ شو او لاست ون چې کوم کار دی هغه زموږ سره سکرین شاټ او تاسو چې موږ د دې نه سکرین شاټ واخلو نو د دې ورلد کې دا سہولت هم شته چې ته د دې نه سکرین شاټ واخلې خو د دې لپاره به تاسو څه شي کوئ د ټول نه لاول به تاسو یو نیو دغه اوپن کوئ پیج نو زو هم شیر په فار ایگزامپل ز یو نیو ورډ اوپن کوم نو کنټرول ان ما هو زما سره خو نیو دلته چشې شو اوپن شو چې کله زما سره نیو اوپن شو زما لاړ شم انسرټ تا او دلته په سکرین شاټ باندې کلیک وکم بیا دلته په دې باندې کلیک وکم او د دې نه بچ شه واخلم یو قسم لا سکرین شاټ واخلم زه ان شاء الله دا لګ لمبا چوڑا پروسیس دی نو دا برته په بل کلاس کې و هم د نه ورځې لپاره دا کار تاسو ډیر دی نو تاسو په خپل په دې باندې پریکټس وکړئ کوم مسله ده ته پکې و تاسو زمانه تاسو کولای شئ ان شاء الله زه به تاسو مطمئن کوم خو غواړم ډیپند په تاسو باندې کې ټوټلی کوشش به تاسو کوی کوم مهنت هم کوو په کوی غیبه کوم مهنت هم نکاو نو غواړم بیا په نشي کوی دلې نو زما خو کوشش ان شاء الله چې زه به تاسو خپو یکم او تاسو بس ټرای کوی پریکټس کوی هغه مشهور دغه ری پریکټس میک ا مین ا پرفیکټ مین چې تاسو کوشش کوو تاسو به لکه کامیابی حاصلوي کو چرته کوشش نکاو لکه تاسو نه پرفیکټ مین نشي جوړولې دا به د نن ورځې لپاره دا کار کافي ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به نور کار کوو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته